ډیری سره روان یو کوم چې دا مدین په پول کې واقعې راغلي وه نن سه پنځمه شپږمه ورځ ده چې مونږ هر روز هلته راځو او خپل اپریشن چې دی جاري ساتو خو د الله تعالی نه به دا منظوره نه وي نو څه قسم داسې څه واقعه پکې نه راغلي دوه ځایه پکې داسې څه دغه راغی چې یو ځای کې هغه ګډون کې پروت لږ سات مخکې ما یو ویډیو دغه کړه او یو سخی راوړی و په هغې پسې غاړي او نور الله دې خیر کړي دا اپریشن دی روان دی د سیول ډیفنس سواد کابل خپلې مدد آپ کې فکر